بسم الله الرحمن الرحيم. قرباني جناب سپیکر، جناب سپیکر، دا د پارو ورځې خبره ده. زه ژوبله تللی وم یو پاتیې ته. موږ خروټ آباد کې وو. په خروټ آباد کې زما پاتیا وکړه، راووتلم، نو خلک ګډ مخ ته راووتل. ما ته یې وویل چې موږ دغه دوابډا والا به راتلی، موږ به پیسې ورټولولې، بیا به خرچه ورکوله، بیا به دا بتۍ رایله کولې. اوس موږ پر خرچه ورته یې کړي، د خرچه نه ورکوو. نو دایسې را ولاړ شو، د چا ټرانسفارمر کوم لینونه دي ګډ مکمل یې بند کړو، چې د چا میټر شته بل ورکوي هغه یې هم بند کړو، چې د چا دغه دي هغه خو ګرته راسې علاقه. که پیسې راکوې زه به دا خلاص کړم، که نه دا ګډ لاین به بند. نو بیا ما له شپې ټلیفون ورته وکړ، مال د خلکو د بجلۍ ور خلاصې کړه، دا خلک بلانم ادا کوي، او ته دونی ظلم څنګه کوې چې خلک باندې پیسې ټولوې او بیا بجلۍ ورکوې، چې پیسې نه درکوي بیا بجلۍ نه ورکوې. نو اصل خبره کومه ده جناب سپیکر، دا خبره په غور باندې واره. نن چې کوم د بجلۍ کوم سیستم روان دی، د هغو په غلا کې ګټه ده. هغه که چیرې میټران ولګوي، بیا د دوی غلا بنده شوه، دوی میټران په کس نه لګوي. نو لحاظه دا چې کیسکو راوغواړه، له هغه سره مې مجلس وکړه. دیارلس کال اذان شروع، اذان شروع، دو منټ تشریف وکړه. یو منټ اذان. جناب سپیکر، دغه د بجلۍ مسله چې دا هر سړی دا سوچ کړی دی چې د بلوچستان مالک نشته، چا څه کول هغه به کوي. خو لیکن د 2018 کومه اسمبلی چې ده، انشاءالله که اپوزیشن دی که حکومت دی، انشاءالله دا به سره یو هر وخت په دغه غلط فهمي کې د څوک نه راځي چې زموږ سره به حساب نه کاږي. دو ګردو خلکو ته زه دا وایم چې کومې غلاوې کوي، د دغو غلاو د پرهیز وکړي، د بجلۍ سیستم د راسهیې کړي واپس. او دغه اسمبلی چې ده، دا د په دواړو به اپوزیشن او حکومت یو ټیم جوړ کړي، له مرکز سره د پر دې بجلۍ باندې وژغږي. چې یو وارځ زه ګډ بلوچستان د دوو فیکټریو بجلۍ سزم، هغه ته ماته نشي راکولی. آیا زه به پر کومه خوا باندې ځم؟ تر څو پورې به زه دغه نه ذلیل او خوار یم؟ له دغو خلکو سره دلته تی راوغواړه، مجلس سره وکړه، و حکومت او اپوزیشن ته زما دغه درخواست، یوه کمیټې دې جوړه کړي په مرکز کې، د په مرکز کې د ورسره کښېني، مجلس د ورسره وکړي. زموږ د بلوچستان بجلۍ چې کومې چا خوړلي دي، لا باده په چا باندې نه خورو. انشاءالله زموږ دغه اعلان دی، وار چاته زموږ د بلوچستان حق چا خوړلی و، زوړ به هم ځینې راوړو او نوی به هم ځینې راوړو. خدای کوي شکریہ میٹھا خان صاحب جی، نور محمد عمر صاحب. بسم اللہ الرحمن